د خوراکي توکو جاج اغستون کی سرکاري ادارې شماریات په خپل ونیز راپور کې وای 13 هفته د خوراکي توکو په نرخونو کې په مجموعي توګه 0.8% زیاتوالی راغلی دی. د دوی په وینا په دې حساب سره په ټول کال کې په سلو پسې 13.5 روپۍ زیاته ګرانی ریکارډ شوې ده. د خوراکي توکو په بیو کې وار د مخې زیاتوالی سره عام ولس اندېښمن ښکاري او وای کم پیسې چې دوی ګټي نو په هغې د خوراک چیزونه نه پوره کیږي. په سبزی منډی کې د سبزی گاک وای په یو خوا مسلسل په ګرانۍ کې زیاتوالی راځي نو بل خوا د دوکاندارانو لخوا هم نرخونه د خپلې خوښې مطابق زیاتوي. د څه له وجې چې دوی نور هم په معاشي توګه اغېزمن شوي دي. ټماټر کې 200 روپۍ کیلو ورکوي اورې خلاګه چې کم دی نو چې پیاز اورې پیاز 50 روپۍ کیلو وري اورې ها دغه چې دا الوګان له هغه په 30 روپۍ کیلو ورکوي اورې څه ګوپې په کې ګرځان دي نن سبا اورې چې دا پکې په 40 روپۍ باندې کیلو ورکوي. خو دا وخت په بازار کې د سبزیانو نرخونه څه دي نو د سبزی خرڅونکي دوکانداران وایي ګازرې د وطنې دي ګازرې په 40 روپۍ بادرنګ په 40 روپۍ پیپر په 40 روپۍ دي ټینډه په 40 روپۍ دا په 50 روپۍ دي دا تورې په 40 روپۍ باټینګل دا په 40 روپۍ هغه په 40 روپۍ دي کچالو په 120 روپۍ دي الوګان دا نوې راغلي دغه په 100 روپۍ هغه په 40 روپۍ الو پیچ په 50 روپۍ ټماټر په 200 روپۍ پیاز په 200 روپۍ دا په 40 روپۍ دي دا په 40 روپۍ دا کیلو په 150 روپۍ. د پیازو ټماټرو او الوګانو نرخونه ولې زیات دي نو بیوپاران وایي دا د بهر ښارونو نه راغوښتلی کیږي او د لارې خرچې پرې زیاتې راځي. د پېښور نه سبزي راوړمه او دا غځای نه پېژي کرایانې پرې ډېرې زیاتې راځي. هلته مونږ ته تقریبا کانچې میلاویږي په 1800-1700 روپۍ باندې. دې کې د ټماټرو نو هغې کې تقریبا 12-13 کیلو په 160-170 پرې وځي. دلته چې مونږ غږ ته ووایو 180 نو د غږ پې واره نه راځي او داسې پیاز هم دغه شان ریټ دی په 800 روپۍ دړېری په 180 نه خرڅېږي. خلکو سره پیسې هم نشته او نور د دې چې کومې سوداګانې دي د نږدې علاقو په دې کرایانې کمې دي نو دغه بیخي نه خرڅېږي. د ګرانۍ په شره کې د مسلسل اضافې پرتله هم د سود شره د 15% نه 14% ته رسېدلې ده کوم چې اقتصادي کارپوهان د ګرانۍ بنیادي سبب بلي. ملک وقاص، وایس آف امریکا، ډیوه نیوز، پېښور.